قدر محترم او زما محترم و مشران و مشران تاسو دبن شهر یا دیهات و سیدون کو اللہ تعالی دے تاسو ټولو ته اجر عظیم درکی چې تاسو په دې ګرمۍ کې او په دې ځمکه ناستا خالص د الله د دین لپاره قبول کړی. زما عزیزانو وختي ماتا چا یو چټ را دا خبر اوس زکه کوم چې بیا وروسته مانه چې تهیر دی هغې کې لیکلي دي چې د بنو خلقو تا سره ډېر زیات محبت دی او ته د بنو د راتلو نه انکار ولې کوې. نو عزیزانو د دې دوه جواب زما ذهن کې راغلی. د بنو د خلقو ما سره محبت او زما انکار. نو محبت بل نامه عشق. نو عاشق سره تقاضا مزه کوي او معشوقې سره انکار مزه. زکه چې په عشق کې یو وصال دی او یو فراق دی. وصال سره عشق ختم شي او فراق سره عشق ژوندی. که تاسو خیال وکئ د عاشق سړي چې معشوقې سره د ملاقات وخت را نږدې کیږي نو د هغې داسې مثال وي. وی واده یې وسله چون شود نزدیک آتش شوق تیز تر ګرده. نو د بنو خلقو سره خدای گواه دی چې بنو خود څه کوي چې زما عقیده دا ده چې د کوار د غاښي نه راواوړي نو د ډیرو روډ او بل د ټلو د پاره چنار روډ اصل اسلام چې دی په فرنټیر کې په دې دوو روډونو باندې اوسي. زه خپله په تل ابیب کې اوسېږم بنی اسرائیلو کې. اصلی مسلمانان ام تاسو یې ځکه چې تاسو ټول عمر د علماو سره چې کوم اخلاص کړی دی کوم محبت هم کړی دی کوم مینه هم کړی ده نو دا به تاسو ته خدای اجر درکړي. اس کا علماء طرف نم سکمے زیاتے شوئی نو رحمان بابا وی کا سکمے زیاتے زمانہ واقع کی گی زیم انسان شکم لرم بے شکم نے منگم عجزیو منگ طرف نبم کمی زیاتی کی گی استاسو چکم اخلاص تے داغی مثال نشت. باقی دا چزا چونکہ ڈیر زیاد مصروفیات و پوجی وقت بھی استماعت مشکلی یا بعض خلق ودو نہیں لکا ڈیر خلق دے علاقے نراشی بھی وعدہ دے عزیزان وعدہ یا سنت یا مرے یا سلویختی یا کال ارچا تا وقت بھی استے نشم او چا ارچا تا وقت نشم استے نو یو سرے نکم کپلار ویوم
ٹھیک شو دی پاتې شو د مدرسې جلسہ یا سیرت النبی جلسہ چا د ټول علاقې په سطح باندې وی جما سره وخت وی د بنو په خلق با زما ځان او زما وخت قربان جزاک الله عزیزانو تقریرونا تاسو زما ډیر اوریدلی دي نن یو سو خاص خاص خبرې ستاسو په مخ کې عرض کوم او هغې نه بعد به بس عزیزانو که تاسو خیال وکړئ دا قاری صاحب مدرسه ده تاسو به دا اوریدلی چې دې کې حافظانو قرآن یاد کړ او بیگاله به د هغې چې د دستاربندی کیږي او سبا به تاسو وایئ چې دا لکه پس شو دا لکه پس شو دا لک ملا شو دا لک ملا شو اوس ملا مطلب څه دی یا پس مطلب څه دی نو ته به ورپسې وایې چې نور پرې نه پوهېږم خو مدرسه کې وایي چې دا پس شو نو تاسو پوهېږئ په عزیزانو که په نور مطلب ته د قرآن پوهېدو ته تیار نه یې په نور مطلب ته د قرآن زده کولو ته اوزګار نه یې نو د قیامت په ورځ به ستا بخنو ته م خدای اوزګار نه یې که په دنیا کې قرآن سره یارانې جوړولو ته تا سره وخت نه یې د قرآن په معانیو ذات پویولو ته تا سره وخت نه یې نو د قیامت په ورځ به خدای سره ستا د جنت لیږلو دپاره وخت نه یې ما په خبرو پوهېږم زما عزیزانو قرآن داسې شی نه دی لکه په دې ملک مونږ ته څه شی جوړ کړی مونږ نه مراد یا عوام یا مولیان یا پیران یا میاگان یا حکومت وقت که تاسو خیال وکئ قرآن د الله یو عظیم خزانه ده او په هر زمانه کې په رنگ رنگ شکل کې په دې ډاکې اچولې شي ډاکې پاکستان چې کله نه جوړ دی نو هر حکومت په قرآن او په حدیث اول ډاکا جوړ اوس بله خبره ده چې مونږه علاقه کې یو سړی مړو زمیندار ما غوندې یو ملا په قبر ولاړو وی دا زمیندار مونځ او دس به بالکل نه کولو خو ګوټیان به یې چې وکرل نو ړومبی ګوټي به یې ما له راوړو امید دی چې خدای به بخښي تاسو پوهېږئ نو مونږ هغه هم کمزوري یو مونږ هغه زه یو جرګه کې تللی وم جینه یې م غوښته یو هلک ته د جینه یې پلار وویل چې هلک تعلیم شته ویاو جی ایس اے پاس دی وی نوکر دی ویاو جی دفتر کی بابو دے وی تنخواہ څومره ده وی جی تنخواہ 1500 روپے ده خو په 1500 روپو چې تیر نه وځي د پاسه په د خدای ډیر فضل اوس د عالم پلار د خدای فضل څه شي ته وایي نو زه ملا ما
ماوی چاو لکه تنخواه لگا دنو چه نور فضل پی ډیر دی ورکه والا لور دعا وکړئ چې خدای پکې برکت. وای تر بدې ورځې پورې به جفا کړي تر بدې ورځې پورې به جفا کړي کب مخ د وفا هم چرې پیدا کړي ټول عمر به دغسې لکړي تې کوي تر بدې ورځې پورې به جفا کړي کب مخ د وفا هم چرې پیدا کړي معشوقی کله وفا کله جفا کا میں باید چې کله هغه کله دا کړي تر کومه پورې به نو عزیزانو مونږ هم طبعي طور کمزوري یو که یو سړی راشي او مونږ ته ووایي چې مولانا صاحب لکه زموږ علاقه کې یو دا د بیډي ممبران نه ودرېده دا کونسلران نو دغې کې یو ملا ودرېده چې ملا په کې ودرېدو نو ما ته راغی وی چې دا ودرېږي او دعا کوي مالک ته څه کې ته ولې ودرېږې نارورې ما ته وایي چې جی اسلام دپاره ودرېږي اسلام دپاره نو ما وی خا دا اسلام اوس ویڼو سرکونو جواریانو دروغګانو ته راغی که د جواریانو جمعدار ودرېږي وایي روڼو اسلام دپاره که صوبایي ممبر روڼو اسلام دپاره که قومي روڼو اسلام دپاره اسلام نه د ماشومانو والیبال جوړ که نه جي زه په جومات کې وایم په ممبر ولاړ یم چې روڼو اسلام دا دی زما جیب کې پروت که ممبر روڼو اسلام دا دی زما جیب کې پروت دروغه د چواریانو جمعدار روڼو اسلام دا دی زما جیب کې پروت اوس خارج کې اسلام دی څه شی دا تر اوسه پورې په پاکستان کې چاو نه پېژني ما نه بیا خبره یریږي دا نری و غټ تکبیر پرې دی ما دماغ پوځ وکې دی مونږ تر اوسه پورې په ملک کې دا ونه پېژندې چې اسلام دی څه شی ما په خبرو پوهېږي د دې داسې مثال زمون په ملک کې چا دا ونه پېژند چې اسلام دی څه شی د دې مثال داسې ده لکه د بادشاه دوبی و ښځه راله د دوبی او جاړي های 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 د بادشاه ښځه ته تپوس کوي چې ولې جاړي وی لنډی مړ دی لنډی مړ د بادشاه ښځه هم په ژړا شو نورې د بادشاہ خزینه کې خیال وکړي ډېرې خزی غیر چاپیر کی د غریب سړي خزینه خزی نه غیر چاپیر کی هغه غوړ غوندې چی کنه غوړ غوندې دا بالش کړي د د خزینه خزی ډېرې غیر چاپیر کی اغا ملک اول وی د رانې وی سو کې سویلې غریب د خزینه سویلې ټول عمر دې راڼو او دې خاتونانو په تاسو حکومت کړی تاسو یې لوبولی نن راته چا وایې چې نن د مسلمان زمین په سل او دوه سوه روپۍ خرڅېدو ته تېر په دې الیکشنونو کې تاسو په پیسو ووټونه ورکړي ورکړي پوس پرې کړو اے شرمیدلو تاسو د پښتو نوم څنګه اخلي تاسو ځان ته پښتانه څنګه وایي تاسو سړی او نه سړی نه دی کتلی خپل ضمیرم په سل او دوه سوه روپۍ خرڅ کړی شرمیدلو تاسو ما ته وایي د بنو ښار ته تنه راځي زه تاسو نه پوځې پرېږدم ووټ
د زندګۍ عظیم امانت دی. دا به په پیسو خرڅ د بادشاه خزینه سویلې دی ګیر چاپیر. بی بی ولی جاری وے لنڈے مر گئے اگوئی پجڑا بادشاہ کور ترا گئے مات گوری مات بادشاہ کور ترا گئے بی بی ولی جاری وے لنڈے مر گئے بادشاہ پجڑا دربار تلاڑو وزیران کی تپوس کئی چ صاحب ولی جاری وی لنڈے مر دے صاحب استاسو پیمان ہوئی چی دا زمون دا صوبے وزیران چی چی صدر صاحب جاری نو دوی با باتی شی دا جڑا خبرہ کوئی لکا فزور زویم چی صدر صاحب سترگو کی اوخی اگر دوی با وی ہائی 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 کئی بکی الکه مون ټول بجارو چې زمون صدر صاحب جاری دا خو خبره ها یو پکې تپوس کو چې الکه دا لنډې څوک دا ټوله بچی پجڑات وی خبر نیم خو بادشاہ جاری چې لنډے مر دے نظم پچڑا بادشاہ نے تپو سکو چی بادشاہ قبل عالم دا لنڈے سوک دی اگر وہ خبر نہیں خزی میں جڑل چی لنڈے مر دے نظم پچڑا کور تراغے خزی توئی چی خزی دا لنڈے سوکو اگر وہ زد خبر ہیں خود دوبی خزی جڑل چی لنڈے مر دے ناغی جڑل سم پچڑا د دوبی خزه راو وخته چې بیړه دی غرکشه ټوله باچهی په جڑا ده لنډه څوک دی ودا زما د میړه د دوبی غاټ خرو میړه په می په دوبی غاټ ته کپڑے اوړي او مړو نو ما جړل اے خدای مرکا پدې ملک تبوس خو کوي چې الکه دا ټول اسلام اسلام چغي وي دا اسلام دې څه چې د سینما ډمې اسلام اسلام چغي وي د ټلویزیون اکران او د ټلویزیون دمانم اسلام اسلام چغي وي تاسو پوهیږئ دا اسلام دې څه شي اسلام څه ته وایي دمانے ہوئی نیانے ہوئی کلالانے ہوئی تذابانے ہوئی حکومتے ہوئی ملیانے ہوئی انکہ دات سے شہدے اس ماں تا پتہ ہو لگے چہ اسلام آغا دا سور لسم زمانے دا حدیث مقتضا دا دا مسلم روایت تے چه دا آخر زمانی اسلام با دار چا پا دے خلقی وی او دا مرائی نبی اخکتا نہیں جناب محمد الرسول اللہ فرمائی یأتی علی الناس زمان لا یبقى من الاسلام الا اسمه زما پا امت باندی بیو زمان راشی چی چاکی بی اسلام پاتی نشی مگر نام بی پاتی شی ولا یبقا من القرآن الا رسمه قرآن با پاتی نشی مگر رسم و رواج بی پاتی شی اگو رہے دانن دا قرآن رسم و رواج مناو لکی گی پا قبر دا قرآن رسم و رواج دے پا جماعت کے دا قرآن رسم و رواج دے پا مدرسہ کے دا قرآن رسم و رواج دے دا پاکستان پا عدالت دنوں کے اگو رائی دا قرآن رسم و رواج دے برائے نام شریعت بین چنے جڑ کری دی دا
برائے نام قاضیان او ججان کی نولی دی تروس پور یو شریف فیصلہ پدے ملک پسلور کالا کی بخائی نعرہ تکبیر حضرت مولانا محمد امیر صاحب بجلی گھر عزیزان دزما خبر ندا داد قرآن خبر ادا داد حدیث دا جناب محمد رسول اللہ خبر ادا زمان ندا یاتی علی الناس زمان لا يبقى من الاسلام الا اسمه ولا يبقى من القرآن الا رسمه دا قرآن با رسم و رواج پاتیشی کتا سفیال کڑی زمون صدر صاحب تلے سواد تا اعلان او کو چرنو دا اسلام آغاز با دا سواد نکی اور ادنی کو نمائی چار ہیرا جوڑ دن کرا گئے یو وزیر تلے و خیبر تھا گڈان مڈانی چڑ لی تھی تو ویرنو کہ تاسو آرام سے رکھے نہیں اسلام آغاز قبائل و نبکے گی آز پہ خدا خبر چیز پہ خبر شم ماں پہ شور اکڑا چ شکر دے زم قبائلی اسلام آغاز بد قبائل نہ کی گی یعنی بل پیغمبر بپ قبائلوں کے پیدا کی گی ادھر اسلام آغاز نو خدے چ زمون ملکن پیغمبر پیدا تاسو خیال رہا عزیزان ادھر اسلام آغاز سوال سو کال اوشو چپغار حرا کے اقرا بسم ربک الذی خلق جناب محمد رسول اللہ بن ٹھیک نا ختم دے اسلام تکمیل دے اسلام جبل رحمت دا پاسا پلسم کال دے ہجرت پالیو ماکمل تو لکم دین کم باندے جناب محمد رسول اللہ شاید ابتدا غار حرا او تکمیل جبل رحمتو پتی دوش کال کے اللہ کامل و مکمل و اکمل دین جناب محمد رسول اللہ تھا پتی مل کے بل شہم تا سو اور دل اسلامی نظریاتی کونسل و مشاورتی کونسل میں جی ارے تو تاسو سے کہو وہی منگ جی اسلامی دفعات ل ترتیب ور کر ملیانم پکی ہو اسلامی دفعات ل ترتیب ور کر کراچے کی جاس کے راسرا یو ناس تو نما چل کے تب سے کیا ہو سو خدا مشاورتی کونسل ممبر ام کنا دے دفعات ولا ترتیب ور کو مال خا سبحان اللہ ولی مال دا سور لا سوا کال اسلام بے ترتیب اپروت سور لا سوا کال اسلام بے ترتیب اپروت یعنی دا پیغمبر زمانم پا بے ترتیب اسلام کی تیرا ہوا دا ابو بکر او دا عمر او دا عثمان او دا علی زمانم پا بے ترتیب اسلام کی تیرا ہوا دا ابو حنیفہ او شافی او مالک او حنبل ائمہ مجتہدین دا دوی دور حیاتم پا بے ترتیب اسلام کی تیرو سور لس وقال رستو تاسو اس اسلام لترتیب ورکا باپ نے خبر کی یعنی پدرویش کال کے پیغمبر چکم نظام جوڑ کرے ہو آنا تمام ہو اس دا روٹ اخلاص والا ترتیب ور کر عزیزہ زماعت سے کار دے چاپ سے ڈرامے کول مات سے کار دے وہ اللہ کبھی کرے ہوئے وہ کزما پدے سٹ دا اغا درویش کالو کی دا نازلے دو تورا دا قرآن پرتا نہیں اغا حدیث دا جناب محمد رسول اللہ آمی ویلے نوے زما چکارو زا
زبم چرتا پارام ناس پہ مپالک مسپار خدے بہدر کی پہ تیارا زان نبمی پیر جوڑ کرے وے او سیبا تیار غر ان وڑائی برات لے کسو خریس ورے دو پہ سمت لے و ماں ترہ گئے دعا با میں ارتے کرے یہ خیر ہے پدے خری خپا خیر سرسو دکا جلے پیرانو حکار دا لے کسو کرشی جی سیب دعا کوا بے گالے او کور و ہما جی پا خیر خیریتی ہوا ہم نستا شکرانا پا کیدا نو دے یا اللہ تی کامیاب تی خدا تی پا خیر بول ما بم دا چل کولے مزی بمی او دا زنشم کول زکا چی جوان دیر لند گندے داو دا مرگ نروس تو جوان باندے میں نظر دے نو دنیا کی ضمیر فروشی رانا نشید زمان عزیزان قرآن پاکستان زمون ملک پاکستان زمون وطن دے دا پاکستان حکومت اریو چراغلے دے نمونگ ور سر پا ڈگر شوی دا موائی